د پښتو ژبې نوموړی سندرغاړی کې پیچا باچا قاتلانه حمله کې په حق رسیدلی. پولیس وایي چې که پیچا باچا باندې زیاده سوابۍ کې ډزې شوې دي. ډزو کې د هغه ماشوم هم ژوبل شوی دی. که پیچا باچا دښمني وه، ګمان کېږي چې هم خپلو دښمنانو پرې ډزې کړې دي. تفصیل اخلو د خپل نماینده عظمت خان نه. عظمت خان، تفصیلات راکړئ. د پښتو معروف گلوکار که پیچا باچا په ډزو کې په حق رسیدلی؟ جی بالکل، د پښتو نامورے گلوکار کفایت شاہ باچا په قاتلانه حمله کې په حق رسیدلی دی. دی پولیس مطابق کفایت شاہ باچا خپل کور نه جمعه تتلو چې نامعلوم موټر سایکل سورو پینا ډزې کړې دي. ډزو په نتیجه کې چې دنه کفایت شاہ باچا رټک سره چې دنه په حق رسیدلی دی. پولیس په دې باره کې وایي چې کفایت شاہ باچا چې کومه دنه هغه زړه دښمنی وه او زړو دښمنانو چې دنه په ډزې کړې.